Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Namun dua topik ko, the next topic ni yaudah algebraic expression atau bila algebraic equation. No awal munggu wajib si algebraic expression setahun. Algebraic expression. Algebraic expression. Khaji. Algebraic expression dito which chikalamunga variable or constant variable or plus constant ravalum plus constant adam pajama man pi zarab bandi at connect kune over saram ditam gaswayu algebraic expression utawal khaji waso padi ki nur sung will you shuchi da will you shuchi diki bazam sara equality sign nahi no equality sign دیکھ بھی دمگ سر ایکویلیٹی سائن نہیں لکا اگزامپل سنکی دیشے دی لیر سپوز مونگا یہ اگزامپل اخلوں چی 2x سکوئر او پلس 1 مگا دیتا کمونگا گو دا دمگ سر کانسٹنٹ دی او دا دمگ سر ویریابل دی ویریابل دی تو بچی چینج کی گی را چینج کی گی فکس ویلی انہی کانسٹنٹ دی تو بچی نا چینج کی گی دا دمگ سر کدیتا مونگا گو دا دمگ سر پلس دی او دا constant دا دی plus پا ذریعہ بانی دی variable سر connect دی او دی constant تک مونگا گرون دا ذر پا ذریعہ بانی دی x سر connect دی variable سر مونگا براویل دی چی variable او constant کل مونگا پا جمع من پی ذر بیا division بانی دی او بسر connect کن آگی تا مونگا سوال algebraic expression متوال خا equality sign با پکی نہیں مونگا دی تا مونگا گرون دی کی equality sign نشتی نو دی sentence دی algebraic sentence تا مونگا وای algebraic expression متوائی بسی نورم example آگستی شو لکا x plus 1 divided by x دا ہم زمان سرے والی جبر equation دے expression دے ساری پا دی کم گو رون زمان سرا دا constant دے و دا variable دے و بسرا connect دی پا الجبر operation پا ذریعہ بان دیتا مگو آئیو algebraic expression خو پا دی کم گو خیال لا ساتو چی دا x با not equal to 0 ذکر که x دا 0 برابر شون دا بیادم سرا undefined کی گی دا expression خجی دسی نورم example آگستی شو لکا 3x cube plus x square او plus 1 divided by x دا هم دم سرا یو algebra expression دی دیکی دم سرا دا constant دی دا هم constant دی دا variable دی او دا هم variable دی دمو سر دا پا جمع یا پا ضرب باندی دیو بل سر کنیکت یا پا ڈیویجن باندی تمونگا سوال الجبریک ایکویشن بتوال ایکسپریشن خجی بل زمو سر مونگوی چی یو زمو سر بل ٹاپک وای چی الجبریک ایکویشن وس الجبریک ایکویشن ستوائی نو چی کل مونگا variable او constant پا دقا algebraic operation ماننے او بل سر کنک کو نیتا algebraic equation ہوئے ہو پا دیکی پا equality sign نی پا دیکی مدقا سیدا چی variable تراوالی variable او دا connect کی دا constant سرا variable او constant دوانا چی دا کلمونگا connect کو نیو بل سر پا جمع من پی زرب بانی ویتا مونگا سوائیو algebraic equation وطوائیو پا دیکی با equality sign یہ پا دیکی با equality sign یہ equality sign با پا دیکی دا مونگ سر included لکا دا دی مونگا example سور کولیشو لکا let's suppose دا مونگ سر یو variable دے x cube او منفی
یو بل ویریبل کانسٹنٹ دی بیا ضربی ویریبل دی ایکس سکوئر دی تک مونږ وګورو دی کی مونږ سره ایکویلیٹی سائن بو می دغه چې دا ایکویشن از ایکوال ټو 0 نو کدی ته مونږ وګورو دی کی دا مونږ سره ویریبل دی او دا مونږ سره کانسٹنٹ دی او دا مونږ سره ویریبل دی دا ویریبل دی کانسٹنٹ سره په ملٹیپلیکیشن په ذریعہ باندې اٹیچ دی کنیکټ دی او دا ویریبل او دا کانسٹنٹ او دا ویریبل له بل سره د سبٹریکشن په ذریعہ باندې کنیکټ دی خو په دې کې ایکویلیٹی سائن هم شته نو دی ته مونږ دی الجبریک سنټینس ته مونږ وایو الجبریک ایکویشن او سی نور هم اگزامپل اخیستی شي لکه ایکس پلس ون ډیوایډیډ بای ایکس از ایکول ټو 0 که دې ته مونږ وګورو دا هم زموږ سره یو الجبریک ایکویشن دی ایکویلیٹی سائن پکې هم شته ویریبل پکې هم شته کانسٹنٹ پکې هم شته خو په دې کې به مونږ خیال دا ساتو دی کې اگین چې دا ایکس با ناٹ ایکول ٹو 0 که ایکس 0 شو دا زموږ سره بیا ایکویشن انډیفاین کیږي نو ایکس دا ایکس چې په دې ڈی نامینیٹر کې کم ایکس دی دا به زموږ سره د 0 نه وي برابر نو دې کې څه دومره غټ ډفرنس نشته خو زموږ سره په دې کې یو ډفرنس دا دی چې دې کې زموږ سره ایکویلیٹی سائن شته پریزنٹ دی او دې کې زموږ سره ایکویلیٹی سائن نشته خاجی میل لرم چې تاسو به پوه شوي وئ انشاءالله نیکسټ ویډیو کې به بیا نور ټاپک ډسکس کوو.